السلام عليكم ملګرو زه هم فرمانه دي وي درم تاسو بخیر خیریت کې یې ما سپین ټیم دې په کوم دو بجې دي شارجه کې ولاړې موسم هم ډېر خپل دی وریز ده او شارجه ایرپورټ ته روان هم نو راځي ما سره دا ویډیو ګوره دې ویډیو کې به تاسو د شارجه ایرپورټ په وینه او سنترو بای روټانا هوټل چې کوم دی هغه به وینه او د شارجه د ایرپورټ مینټیننس ګارډن سیستم به وینه چې څومره خپل دی نو راځي ما سره اوس دا ویډیو ګوره کو په خاموش باندې دای کو کمنټ کوي نو راځي ما سره اوس ویډیو پورو ګوره ملګرو دا زو شارجه ایرپورټ کې بونډرین نتن رواني ما نو په لفټ سایډ د شارجه ایرپورټ ته او دا مخامخ چې تاسو ته خاري دا سنترو روټانا هوټل دی شارجه ایرپورټ امید درم چې زمونږ دا ویډیو به ستاسو خوښه شي او ان شاء الله ملاقات وکړو په نیکسټ ویډیو